را بشي فرنٹ ته فرنٹ دی کلیک کول ته به ریکټینګل ډرا کړي. ټیک شو. ریکټینګل ما ډرا کو شیفټ ایٹ د ریټ فور ایگزامپل چی پوٹ بائی 2 فیٹ. چی پوٹ د بیڈ پلان والا ہے صحیح. دا به ایکسکلوډ کې ایک سینټر اپسیډ به وباسي 3 انچ ار سمجھ وباسي. ٹھیک شو. دلته کې ډیزاین جوړول نور دې کوم خاص څه نشته صحیح ده. ار پر حواله دې کې نه شروع شو یو افیکټ دلته بزان ته میډ پوینټ وخیخه. دا زموږ میډ پوینټ راځي. دینا میرا رو باسه ایم آئی ट्रेम बाकी हाँ टी आर डबल सेम बदी तक पा रहा हूँ किसी vale او په میټر نه صحیح کړو دی خو نه دا کانیکشن ستاسو نه زماشته د باتروم هغه مشته او د ایجنسي هغه مراله اور پرنسپل را روان دي باقي ودی هغه ټیک کیسه روان ا میټر نه صحیح شو میټر نه صحیح شو د ایجنسي هم ټیک شو ایجنسي ټیک شو باتروم په لپاره مولا کېلو بس پرنسپل را دغه بل ټانکي هغه مونږ په ورستې دی کاوه بیا ته بیا صاحب را روان دي باقي کار به وي کیسه صحیح شو زما پرین کړه لازم ولو مسألة في وشك أنا بس دا یو سټریپ دی ختم شي بس صحیح ہے کنټرول زیډ وای سر یا دا څنګه شو کنه دا یو دا ولاس
کوم ډیزاین جوړول دي نو ټیم اخلي ٹھیک شو او باونډري کې pick point internal point enter upside بدیو بس یې وینچ انسایډ ده بیرته ودا exclude کې x center او extend وکي x double enter مطلب دا هر یو پورشن به بیل بیل کې چې ټول د یو ځل نه بیا په باونډري کې موږ غټه مسله ده ما بیل بیل ټیک شو بس باونډري کې b o n t pick point extrude وکي ext دا به extrude کې تقریبا یو انچ پورې راسي شډا ٹھیک شو منځله باونډري کې b o n t pick point internal point enter مین ویب extrude کې دا به یو انچ نه لږ کم ورکو صحیح ده پوینټ نه سو طرف ورکو دا تخته غونډه کې بیل کې سي ستریټ طرف وشبه بیا रेक्टेंगल जोड़ का यूसीएस चेंज का यूसीएस एंटर डब्ल्यू एंटर रेक्टेंगल बढ़ा के सोनो शिप एट द रेट ची पुट बाय ची पुट माइनस ची इंच पर हाइट सही द एक्सट्रूड का ये एक्सट्रूड का है ना लेकिन नोरा मतकार मतलब नगा पकिलाना लगाओ हाँ जो तवाइदा मतलब چې صرف بیډ ښکاري ټیک شو دا به ایکسپلوډ کې ایک سنټر او اپسایډ به وباسي یو پټ فاصله کې به مونږ تخته ولګو صحیح یو دوه درې څلور پنځه شپږ صحیح شو بیا دې اپسایډ وباسه دا تخته دې زموږ سره درې دي 3 इंच 2 इंच वाला सा तो 3 इंच सही देखा तख्ती मोटाई बा सही अपसिटू बस इनसाइड तम अपसिटू का और खवन मुंह बना कदा दवा तख्ती 3 इंच दा तरफ तो कदा आड़ के कमी दासी सही स्मॉल ब्रेक ट्रिक EX डबल एंटर का बेल कर इसे बेल मिलेगा बाउंड्री का BO एंटर पिक पॉइंट शेड लाइन एक्सट्रूड दिला बा हाइट वर्क ये 2 इंच डबल रश से शेड सही बाउंड्री ये BO एंटर या منځ کې د بیډ تختې زیږي ایکسټروډ دا هغه سره سیم راځي 2 انچ د لور 2 انچ دا ټول یونین کا مودیفای تر سره ایډیټینګ کې دا یونین ډایرکټ هغه په ولا غوړ ټینګل ډرا کا ship at the rate so inch वाली 2 इंच या सुमरा लम सुमरा खिस्ते था 2 इंच का ना यस 3 इंच 3 इंच बाय
10 باي 10 انش ولا ده rectangle شكل الدريدة 10 انش باي 10 انش ده extrude كمان ده ولا 1 book minus 80 مستكم دروب ده زينا نكابي ولا تكفى هذا سعر طرف يد دارك ميرا روباسا وده طول يونيون دا صرف ايديا دا چې ستاسو لا درشي چې او واقع شي یو سیستم پکې کی صحیح ده شو سی موک دلته راو بس